فیاض دورو نه مې دی کنه او دا دورو نه سرونه بدل باندې تریوم کنه خو عزت بدل بدل نه خو عزت بدل بدل نه پیزه تخلم کا په وسلې وی کا په پیسه وی په دالو په کچارو کې باندې راکاګم دی عزت بدل بدل نه پیزه تخلم عزت تیرا لنی نام کړی دی او عزت بدل لیلا مو السلام علیکم دوستانو ٹک ٹاک کرے کیوٹ مونو خان خپل خاون باندے رپورٹ کرے دے او پولیس گرفتار کرے دے سور از مخ کے دا کیوٹ مونو خان خپل خاون سرا غلط ویڈیو را غلی وا چی بیا دغا ویڈیو پا سوشل میڈیا دیر زیادا وائرل شوی دے دا کیوٹ مونو خان وائرل شوی ویڈیو مونگ خم را پیدا کرے دے تا سر ہم دل تا شرکو ما ویڈیو کا تو نمخ کی کمل گری چیزا مونگ دا من ٹی وی اوپیشل چینل کی نوی دی نو مہربانی وکئی زمونگ دا من ٹی وی اوفیشل چینل در سر ضرور سبسکرائب کے خواہ کے ور سر ٹلے نشان ہم ہے خواہ گو دوستانو منو خان یو سو میاشتنا پا سوشل میڈیا مختلف قسم ویڈیوگان وائرل کی گی خوب یار استاد منو خان ویڈیو راشی چی دا پلانی وائرل کڑی وازب دا چل پی اکڑما او آ چل بو اکڑما پی عجیب شانتی ڈرامے شروع کڑی دے ٹول پختانوں نے کمکل جوڑ کڑی دی اس دا سے چل شوے دے قدر منو چی دا مانو خان ویڈیو یو بلا ہم وائرل شوی دے چی پاکے مکمل زانی بر بند کرے دے بلکل دا کتو ویڈیو نہ دے خوز دا مانو خان ویڈیو راغ لوائی دا زما خاون کری دی زما عزت نیلام کرے دے زما ویڈیو پا پیسو خرسک کری دے قدر منو کل چی دا سے پرانا ورز باندے دا سے غلط کرونے کبھی او بیا ورتا ویڈیو ہم ورن جوڑ کری او ورتا خان دی را خان دی دا سے جنکو دلاسا زمونگ پختانے شرمی گی مونگ تاسو تا بار بار وایو چی دا سے جنکے او خزی بلکل ما سپورٹ کوے اوز دا زان مشاور کولو دفارا ہر سوک دا حریم شاہ لار خپلوی دوستانو دا ٹولی ڈرامی دی دا خپلو کے سرمیلاو دی دوی پا عزت باندی سکار دے